بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا خبر نيوز دي وزيم فيزل محابي سبزي نظر باچو پسر خبرونو. دا ورلڈ کپ لوی امریکا احمد آباد کے پاکستان و بھارت ٹیمونا یو بلتا مخا مخدی پاکستان میچ گٹھول لپارا بھارت تا دا یو سل دون ویرنز حد اپور کڑے دا حد پتا کپ کے دا بھارت بیٹنگ جاری دے دا کامیٹنگ بیٹنگ لائن ناکام شوی دے کپتان بابر اعظم 50 مکمل کور سلا دا ٹور نا زیاد رن سکور کڑی دی محمد رضوان پا نہ سل ویخت رنز اوٹ شوی دے دا پاکستان کرکٹ شائکینو ٹول امیدونا وس دا بالرانو بانی دی دا پاک بھارت میچ کتو لپارا دا ملک مختائی پولو لوی غوڑو خارنو کے غٹ سکرونو نا لگولی شیوی دی شائکین کرکٹ دا ٹی وی نا علاوہ پا موبائل پون باندے ہم میچ گوری پا سوشل میڈیا ہم دا پاکستانی و بھارتی سارپینو ترمینزا سختا ٹاکرا جاری دا دوانو ملکونو سوشل میڈیا سارپین خپلی تجزیے او میمز ہم شریکوی پاکستانی شائنز یورزانی میچونو کے دا بھارت نا نمبر اوڑے دے دا او ڈی آئی پا یو سل سلور دیش میچونو کے دری او یا پاکستان پا خون نمکڑی دی او یو شپیتا بھارت گٹی لی دی ولی کامی ٹیم پا ون ڈے ورلڈ کپ کے میچونو کے دا بھارت نا ٹولو میچونا بیلی لی دی نن شائکین کرکٹ پتا مدی چی آیا کرکٹ ورلڈ کپ کے پاکستان با تاریخ بدل گلی او کنا پاک بھارت چاکرا نگران وزیراعظم انور الحق کاکر دا کامی ٹیم لپارا دا نیک خواہشاتو اظہار کرد دی وزیراعظم ویلی دی چی ٹول کام پل ٹیم سر ولاڑ دے کامی ٹیم تای ویلی دی چی تاسو ہنگا لو باو کلے دا کم لپارا چی مشہور یہ رادے چی دازل ورلڈ کپ پاکستان ترولو دا بلوچستان تربت سیمی پا سیٹلائٹ ٹاؤن کی دا یو تعمیراتی کپنے پا مزدورانو ترخگرو ڈزی کلی دی ڈزو کے شپگ مزدوران مڑا و دوا نور جوبل شیوی دی کمیشنر مکان ڈیویجن وائی چھے پا مزدورانو ہاں مخال ڈزی شیوی دی کل چھے دوی و دو دا امنی شیوی ٹولو مزدورانو تعلق دا پنجاب سر خودلی کی گی نگران وزیرالا دا پیہ نوٹسا گستا و متعلقہ چارواکو نائے ریپورٹ طلب کلی دی غزہ جگڑا اسرائیل لخوا پا غزہ حملی جاری دی تیر سلی رشگیتو دوران دری سوا شل نور فلسطینیان شہیدان شوی چور سرا دا مجموعی شہید شوی فلسطینیان نشمیرا دوویش سوانا سیوا شوی دا سکم 9000 کسان جو بلشوی ہم دی چپکی زنانا و معشومان ہم شامل دی بلخوا دا حماس پا حملو کے دیال لسوا اسرائیلی ملو او درینیم زرا جو بلشوی دی اسرائیل دا پیزائی کاروائیو نفس دا فلسطینیانو خلاف زمکنی کاروائیو ہم شروع کرے پا درجنو ٹینکونا غزا تا داخل شوی اسرائیل فوج ترمان روائی چی پا غزا زمکنی اپریشن مقصد حماس جالی سرا یرغمال خپل وگڑی بازی آپ کا ویندی غزانا دا فلسطینیانو انحلا معاملہ دا متحدہ کامونو سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس دا اسرائیل لخوا انحلا دوارا جاری الٹیمیٹن خطرناک او تشویشناک گزل اوڑ دے ویلی دی چی انتہائی لگ وقت کے یو لسلک فلسطینیانو باسل ممکن ندا بلخوا سعودی عرب ہم پا غزا کی سویلین عبادی نا حکولو باندے دا اسرائیل کاروائی غندن کردے دا سعودی خارجہ وزیر فیصل بن فرحان اسرائیل نا مطالبہ کردے دا چی دا غزا ناکبندی دی ختم کردے او پا زور زبردستے دا فلسطینیانو ویستلو فیصلہ دے واپس واخلی دا افغانستان بغلان ولایت جمعات کے 13 ورس خودکش 14 دا پیخ زیمواری داش ڈلی قبول کرده دا 14 دا جمعه دا مانزه دوران دا پولی حمری خار کے دا شیاغانو پا امام زمان جمعات کی شیوا چه پکی و کسان پا حق رسیدلیو و 15 نزیاد جوبل شیوی غیر قانونی بہر ملکیانو تا دا وطو ڈیڈ لائن حکومت لخوا ورکل شوی مولد کے 19 روزے پاتی شوی دی حکام چاوائی چھے ڈیڈ لائن نپس که بے اسنا دا بہر ملکیان پاتی شو نو پرزد بے قانونی کاروائی کولی شی بلخوا تا دے دما دا ترحمو چمن پلو دلارے یول سرزو دوران 1555 نسیوا افغان کورنے خپل ملک تا ستان شوی دی دا جمعیت علماء اسلام لخوا دا پیخور پرنگ روڈ مبتی محمود کانفرنس کانفرنس کے دا صبح مختلف خارونونا راغلے دا جے یو آئیو کراکنان شرکت کردے کانفرنس با دا ماخام پوری جلاری بھی مولانا فضل الرحمن پشمول دا پاٹے مرکزی و صبحی مشران کانفرنس تا وینگا نکو کانفرنس لخوا دا سیکیورٹی سخت انتظامات شوی دا عام ٹاکنو تاریخ با الیکشن کمیشن ور کوی عمل درامت با حکومت کوی دا گورنر غلام علی سواد دورے پا مکا میڈیا سر خبرے ویلی دی چی اوپاکی حکومت سرا نان کسٹم پیڈ گاڑو او ٹیکس حوالے سرا خبری شیو دی
د صوبې واجباتو په اړه هم د وزیر اعظم نه مطالبه کړې ده. گورنر ویل چې ادارې په صوبه کې د امن او امان بحالۍ لپاره کردار ادا کوي. د سپریم کورټ لخوا نیر ترامیم متعلق فیصله چیلنج د فاروق ایچ نایک په ذریعه نظرسانۍ درخواست دایر کړل شوې. درخواست کې ویل شوي دي چې سپریم کورټ د دلایل اورېدو بغیر نیم ترامیم خلاف فیصله ورکړې ده، کوم کې چې آئینی او قانوني تقاضې هم نه دي پوره کړل شوي. درخواست کې د نیب ترامیم خلاف فیصله کلدم او ګرځولو استدنا شوې ده. نگران و پاکی وزیری خزانه ډاکټر شمشاد اختر دوره موروکو. شمشاد اختر د مراکش وزارت تجارت و صنعت سره ملاقات کړی دی. ملاقات کې دواړو ملکونو ترمنځ اقتصادي او معاشي شراکتداري باندې خبرې شوي دي. دې دوران مختلفو ټوکبو کې تعاون سیوا کولو باندې هم اتفاق شوی دی. په دې موقع شمشاد اختر د ایم ایف امدادي پروګرام په موضوع دستوره کې هم شرکت کړی. ملک کې د ګرانې شرع کابونه بهر شوې ده. په هفتهوار بنیادونو د خوراکي سیزونو قیمتونو کې نوره اضافه راغلې ده. ادارې شمارې وایي چې جاري هفته کې د مختلفو سیزونو نرخونو کې 0.30% اضافه راغلې. د ټولو نه سیوا اضافه د ټماټرو، انډو، الوګانو، چای او ایل پی جی په قیمتونو کې لیدلې شوې ده. د ډالر قیمت راکمېدو سره د پېټرولي مصنوعاتو په نرخونو کې لوی کمی امکان پیدا شوی دی. نړیوال او ګلف مارکیټونو کې هم د پېټرولي مصنوعاتو قیمتونه راکم شوي دي. د پېټرولیو او ډیزلو نرخ کې فی لیټر 1.5 روپۍ نه سیوا کمی راتلی شي. د پېټرولي مصنوعاتو قیمتونو حتمي فیصله به وزیر اعظم کوي. دا نوهار شیخی کلی کې زیات باران د وجې د یو کور چتره پرېوتې دی. پېښه کې خواښې، انګور او دوه نوسي مړه شوي دي. مقامي خلکو مړي د ملبین نه راوباسلي دي. بلخوا چارسدا پړانګ کلی کې هم د یو کمرې چتره غورځېدلې. پېښه کې یو ماشوم مړ او دوه کسان ژوبل شوي دي. ژوبل شوي کسان لپاره هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. سرحد اسلام آباد په شمول د خیبر پختونخوا او پنجاب مختلفو برخو کې ځای په ځای باران ورېدلی دی چې ورسره موسم معمولي الګ شوی دی. پی ډی ایم ای تر مها خیبر پختونخوا کې د باران سلسله د نخې ورځې پورې جاري وي. بارانونو له وجې ایمرجنسي صورتحال لپاره متعلقه ادارو ته د تیار اوسېدو هم الرټ جاري شوی دی. د سپریم کورټ لخوا نیر ترامیم متعلق فیصله چیلنج د فاروق ایچ نایک په ذریعه نظرسانۍ درخواست دایر کړل شوی. درخواست کې ویل شوي دي چې سپریم کورټ د دلایل اورېدو بغیر نیم ترامیم خلاف فیصله ورکړې ده، کوم کې چې آئینی او قانوني تقاضې هم نه دي پوره کړل شوي. درخواست کې د نیم ترامیم خلاف فیصله کلدم او ګرځولو استدنا شوې ده. نگران و پاکی وزیری خزانه ډاکټر شمشاد اختر دوره موروکو. شمشاد اختر د مراکش وزارت تجارت و صنعت سره ملاقات کړی دی. ملاقات کې دواړو ملکونو ترمنځ اقتصادي او معاشي شراکتداري باندې خبرې شوي دي. دې دوران مختلفو ټوکبو کې تعاون سیوا کولو باندې هم اتفاق شوی دی. په دې موقع شمشاد اختر د ایم ایف امدادي پروګرام په موضوع دستوره کې هم شرکت کړی.